السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د سپیشلی اللہ تعالیٰ په نامه بیا هم خوشحال یم چې یو ځل بیا ستاسو په چوپړ کې حاضرېږم. بیا هم د لوی اقتصاد د بنسټونو د مضمون تر عنوان لاندې خپل موضوعات د پنځم فصل د مجموعي تقاضا او د مجموعي عرضې په حکله باندې ستاسو په خدمت کې وړاندې کوم. په نننۍ غونډه کې زموږ ستاسو موضوع د مجموعي عرضې په حکله باندې ده یا اگریګیټ سپلای په حکله باندې ده. دینه مخ کې په پنځم فصل کې چې کوم موضوعات موږ تاسو ولوستل هغه ټول دی مجموعي تقاضا په حق باندې وو چې په دې حق کې کوم مسائل چې دی لوی اقتصاد له نقطې نظر نه مهم وو او په هغه بنسټیز شکل د تاسو د پوهې لپاره اړین ول هغه ستاسو خدمت کې وړاندې شو. اوس راځو په دې برخه کې غږیږو چې هدف له مجموعي عرضې څخه څه ده. تقاضا په یوازې ځان کوم معنا شاید په اقتصاد کې رامنځته نه کی، نو دغه عرضه او تقاضا که مونږ وایو په اقتصاد کې هغه دواړه مخونه د یو سکې تشکیل کوي. نو یوې بدون د بل نه، بلې بدون د بل نه معنا او مفهوم نه وړاندې کوي. نو اوس راځو په خپل اقتصادي تحلیلونو کې کله چې مونږ ترسره کوو یا دولت ترسره کوي، نه تنها دا چې تقاضا مجموعي تقاضا ورسره مطالعه کوي بلکې مجموعي عرضه هم خپل د بحث لاندې رانیسي. دلته کله چې عرضې باندې بحث کوو، عرضه معمولا د تولید کوونکو لخوا چې کېږي مورد د بحث قرار نیسي. هغه تصدیانو له نقطې نظر نه مونږ همیشه چې بحث کوو، عرضه د تصدیانو له نقطې نظر نه بحث کوو. کله چې مونږ د تصدیانو یا د تولید کوونکو له نقطې نظر نه بحث کوو، نو اصلا دغه تولید کوونکي یا د تصدیانې داسې حالت شته چې په بازارونو کې ډیر زیات تولید کوونکي شتون ولري او له یو بل سره په سیالۍ باندې اقدام وکړي، چې هماغه بازار نوم موږ ورته ورکوی شو رقابتي یا کامل رقابتي بازار، پرفیکټ کمپټیشن مارکیټ ورته ویلی شو. یعنی د دې له نقطې نظر نه هم کله چې تصدی فعالیتونه کې امکان دی ولري چې ډیر زیات تولید کوونکي شتون ولري، او داسې هم امکان دی شتون ولري چې په بازار کې صرف صرف یو تولید کوونکی وي، یعنی انحصاري حالت وي، نور تولید کوونکي نشته، صرف صرف یو تولید کوونکی ده. د مثال په توګه باندې مثلا د افغانستان د بازار نه که موږ بحث وکړو په مارکیټ کمپټیشن کې، مثلا د غنمو د تولید په برخه کې زموږ بازار رقابتي ده، اما لکه د پوسټ رسانۍ په حکله باندې موږ تاسو نه لرو چې ډیر زیات داسې کمپنیان یا شرکتونه وي چې هغه د پوسټ رسانۍ په حکله باندې خدمتونه ترسره کړي. مثلا ډیر کم لرو، فرض کړم داسې یو افغان پوسټ په نوم باندې یو اداره لرو چې دغه د پوسټونو موضوعات مخته وړي، بس د یو انحصاري نوم ورکوی شو. نو د دې لپاره چې موږ په دې پوه شو چې هدف له بازار څخه څه شی ده، کله چې مونږ غږیږو بازار یعنی تولید کوونکی نه، بازار ګورئ، بازار هغه محل یا ځای ته ویلل کیږي چې په هغې کې ډیر زیات تقاضا کوونکي او ډیر زیات عرضه کوونکي یا تقاضا کوونکي او عرضه کوونکي یو بل سره ویني او په یو معاملې باندې اقدام کوي. معاملې نه چې کله مونږ خبره کوو، هماغه پلورل او پیرل دي، یو خوا پیری بل خوا پلوري. نو دا هغه موضوعات دي چې د عرضې له نقطې نظره ډیر مهم تلقی کیږي. کله چې راځو موږ دې ته چې هدف له مجموعي عرضې څخه څه ده، یا هم اگریګیټ سپلای نه هدف څه شی ده، لکه څنګه چې تاسو دلته په تعریف کې ګورئ، مجموعي عرضه له یو جدول او یا له منحنی څخه عبارت، یعنی انشاءالله په آینده کې راځو تاسو ته بیا انځور هم خیو چې څنګه مونږ او تاسو منحنی عرضه خدای شو یا مجموعي عرضه خدای شو. دغه مجموعي عرضه چې کله خودل کیږي، یا د گرافیک انځوریس په شکل باندې، یعنی د منحنی له طریقه مونږ دا وړاندې کوو، او یا هم د یو جدول له طریق نه، جدول کې نیسو څومره تولید کوونکي دي، د څومره تولید کوونکو لخوا څومره تولیدات یا توکي یا خدمات چې کېږي رامنځته کېږي، د هغې له نقطې نظر نه هم مونږ دغه مجموعي عرضه چې کوی شو وړاندې کوی شو. او کله چې مونږ دغه جدول یا منحنی څخه خبرې کوو، دا عبارت ده دا راښيي چې د مشخصو بیو په پام کې نیولو سره
په کومه کچه توکي او خدمات تولید او عرضه کیږي. ښه، په دې اګریګیټ سپلای کې لومړی مهم خبره چې ده، یا د منحني په شکل کې ده یا هم د جدول په شکل کې ده. دغه منحني یا جدول کې مونږ ته څه شی راخی؟ په دې کې هغه مقدار توکي او خدمات مونږ ته راخی، توکي او خدمات چې د یو معین قیمت په مقابل کې تصدی یا تولید کوونکی چې کوي، عرضه کوي یا تولید کوي. یعنی دغه توکي او خدمات چې تولیدیږي دا د یو معین قیمت په بدل کې تولید کیږي او بازار ته چې کیږي وړاندې کیږي او یا هم تولید کیږي. نو په دې کې څو موضوعګانې مهمې دي منحني مجموعي عرضه کې. یو دا چې په شکل د منحني یا جدول ده مقدار د توکو او خدمات منتخي په یو معین قیمت سره، او چې په دې غي سره تولید کوونکی حاضري چې په هماغه مقدار یا تولید کی او یا هم بازار ته چې کی وړاندې کی. موږ تاسو یو قانون لرو په نوم دی قانون عرضه یا سپلای لا یا د عرضې قانون. د عرضې قانون داسې ده چې د قیمت او د عرضې په مابین کې یو مستقیمه رابطه ده. څه رقم رابطه ده؟ یو مستقیمه رابطه ده. په دې معنی که چیرته قیمت لوړیږي ورسره مستقیما عرضه هم د تولیداتو لوړیږي. برعکس که چیرته قیمت ټیټیږي ورسره عرضه د توکو او خدماتو هم چې کیږي ټیټیږي. دې ته موږ تاسو څه شی وایو؟ د عرضې قانون وایو، د عرضې قانون یا سپلای لا یا لا سپلای. دغه مخکې مې تاسو ته هم وویلې چې دغه مجموعي عرضه تاسو ته متفاوت مقدار د توکو او خدماتو په یو معین قیمت سره په یو معین وخت کې تاسو ته چیکي وړاندې کوي. اما دلته به مهم دا وي چې موږ او تاسو دغه د قیمتونه په نظر کې ولرو. د مجموعي عرضې د منحني میلان څه ده؟ سودي ده. میلان څه ته وایي؟ برعکس دی تقاضا ده. په تقاضا کې میلان دی منحني چې و هغه څه و نزولي و، د میلان څه ده؟ سودي ده. یعنی د میلان همیشه مخ په پورته روان ده. اما په تقاضا کې که چیرته ستاسو یادوي هغه گراف یا منحني مونږ دغسې لرو ده چې میلان یې څه و منفي یا هم په نزولي شکل سره و. دغه مستقیم یا سودي میلان مونږ ته دا ښیي چې دلته د قیمت او د مقدار تر مابین د تولیداتو یو مستقیمه رابطه ده. دا قیمت ده، دا هم مقدار دی. هر څومره چې قیمتونه پورته ځي هغې سره زموږ استاسو تولیدات ورسره چه کیږي؟ پورته ځي. که قیمت دلته وي مقدار دلته ده، که قیمت دلته وي مقدار دلته ده، که قیمت پی سی وي مقدار کیو سی ده، که قیمت پی چار وي مقدار چه ده؟ کیو چار. یعنی په دې معنا د دواړو تر مابین یو څه شی ده؟ مستقیمه رابطه شتون لري. اما یو شی ته متوجه اوسیږي، همیشه دلته ستاسو دا قیمت چې ده دا یو مستقل متغیر ده، انډیپینډنت ویریبل ده، مستقل متغیر ده. او دغه چې ده مقدار دا تابع متغیر ده. یعنی په دې معنا اصلا قیمت تغییر خوري چې مقدار ته تغییر ورکړي. داسې مه وایه چې مقدار تغییر وخوړه نو ورسره قیمت دومره تغییر خوري. نه، قیمت تغییر خوري چې دغه تغییر د قیمت باعث د دې ګرځي چې ستاسو مقدار د توکو او خدماتو هم چه شي تغییر وخوري. نو د دې لپاره دې ته موږ مستقل متغیر وایو او دې ته موږ څه وایو؟ تابع متغیر وایو. که چیرته په لنډ مهال کې مثلا یو دم په اقتصاد کې توکو ته تقاضا ډیره لوړیږي یا توکو بیه ډیره زیاته لوړیږي، کله چې د توکو بیه ډیره زیاته لوړه شي په کوتاه مدت یا په لنډ مهال وخت کې کمپنیانې خپل ځان نشي اجسټ کولی مطابق د تقاضا د بازار یا د لوړوالي د قیمتو چې هموغومره ورسره خپل تولیدات چې کی پورته بوزي. نو په لنډ مهال کې د دې امکانات شتون نشته چې قیمت لوړ شو ورسره د مقدار د عرضې هم چه شي پورته شي. نه،
بیا په وخت یې دو سره کله چې کمپنی ځان دې تیار کی چې سره کم هغه کاری ځواک په کار واچي خام مواد تهیه کی د دې ترڅنګ نور هغه عوامل تولید ترکیب کی ترسو هغه ارزښت خپل چې کی پورته بوزي نو دې حق دې موضوع ته ډیر زیات پام وي لکه څنګه چې تاسو دلته ګراف کې ګورئ ستاسو منحنی د ارزې چې ده دا یو سودی میلان لري لکه دې ګراف کې چې ګورئ او لکه څنګه چې تاسو ته سلایډ کې وړاندې کیږي یو موضوع ده نو هر څومره چې قیمتونه مخ په پورته ځي هماغه شان ورسره زموږ ستاسو دغه منحنی د ارزې چې ده پورته ځي اما دا زموږ ستاسو یو ګرافیکي ارایه دی دغې منحنی د ارزې مجموعی څخه ده اما پلان محل کې امکان نه لري چې د قیمتونو په لوړوالي سره زموږ ستاسو دغه مجموعي ارزه هم چه شي پورته لاړ شي دلته څو موضوعګانې دي لکه څنګه چې تاسو په سلایډ کې ګورئ چې تاسو باید ورته متوجه اوسیږي باید په پام کې ولرو چې د قیمت او ارزې د مجموعي کچې ترمنځ مثبته اړیکه هغه مهال سمه ده چې قیمت خپلواک متغیر او ارزه تړلې متغیر وي مخکې مې درته وویلې دا چې ده متغیر تابع ده او دا چې ده مستقل دې وخت کې زموږ ستاسو د دې دواړو تر مابین اړیکه مثبت ده یعنی دا لوړیږي ورسره دا هم لوړیږي دا کمیږي ورسره دا هم کمیږي دې ته موږ تاسو مستقیمه رابطه وایو یا مستقیمه اړیکه وایو د مجموعي ارزې منحنی د ټولو تولید کوونکو د ارزې د جمع له حاصل څخه لاسته راځي مجموعي ارزه سره کوم لاسته راځي یعنی اګریګیټ د اګریګیټ سپلای سره کوم راځي په اقتصاد کې A1 A2 A3 یعنی یو تولید کوونکی دوم تولید کوونکی دریم تولید کوونکی همداشان AN تولید کوونکی د دې ټولو مجموعه چې موږ لاسته راوړو نو A د یو نه نیولی تر N پورې نو دلته موږ تاسو ته مجموعي ارزه لاسته راکوي یعنی په دې معنا څومره تولید کوونکي چې په یو اقتصاد کې اوسیږي د دوی هغه حاصل چې موږ جمع کړو هغه مجموع ته موږ تاسو څه وایي مجموعي ارزه وایي دلته د دې لپاره چې دغه موضوع تاسو ته واضحه او ساده شي چې پې پوه شي چې څنګه موږ تاسو مجموعي ارزه لاسته راوړو نو د دې پوهېدلو لپاره تاسو د جدول ته متوجه شي لکه څنګه چې تاسو سلایډ کې ګورئ اړینه نه ده چې زه بیا دغه جدول تاسو ته په تختې باندې چیکم ترسیم کم نو دلته فرض کوو موږ تاسو ته بیې راکړی دي او تولید د درې تولید کوونکو لخوا یې راکړی موږ داسې فرض کوو چې په اقتصاد کې صرف درې تولید کوونکي دي لومړی تولید کوونکی دوم تولید کوونکی او دریم تولید کوونکی قیمتونه متفاوت دي لومړی بیه شروع کیږي د 800 950 1100 1200 1350 1500 او 2000 د لومړی تولید کوونکو توکو تولید متفاوت ده یو 15 ده بل 16 ده بل 8 ده ولې تفاوت لري ولې ټول یو رقم تولید نه کوي ګورئ د هر یو هغه نهایی مصرف په اړه د تولید متفاوت وي په دې معنا هر اضافه تولید چې کله دوی تولید کوي په هغې باندې چې کوم اضافه مصرف راځي هغه متفاوت ده نو بعضې کمپنیانې چې ځان سره ډېر عصري ټکنالوژي په لاس کې لري نور ځانګړتیاوې لري ښه کاري ځواک متخصص کاري ځواک لري نو هر اضافه تولید د پاسه چې کوم دا اضافه تولید رامنځته کوي د هغه هغه نهایي مصرف په راټیټېدو وي یا کم وي نسبت د تیر تولید نه نو دا دې ته خوشحاله کیږي چې اضافه تولیدات ترسره کړي اما بعضې داسې کمپنیانې دي چې نهایي مصرف یې شاید مخ په پورته لاړ شي ټیټ نه شي نو دې لپاره هغه نقطې کې دوی سټاپ کوي یا درېږي چې هلته هغه نهایي مصرف یې څه شي ذاتي اعظمي حالت ونه نیسي چې د تیر د تولید په هکله باندې د هغه راتلونکی تولید زیات مصارف ترسره کړي نو هغې ته په کتو سره دوی چې کې خپل تولیدات سټاپ کوي اما هر څومره چې قیمتونه لوړیږي د دوی تولیدات زیاتیږي په 800 کې مجموعي تولیدات که دواړه راجمع کړو 19 کیږي اما په 950 کې 38 راځي په 1100 کې 16 همداشان په 1200 کې 16 او همداشان په 2000 کې څومره 100 دا ولې کمپنیانې د ګټې لپاره دي هر څومره چې ته لوړ قیمت ورکې هغوی ډېر تولید درته کوي هر څومره چې ډېر تولید وکړي په لوړ قیمت سره موږ د هغوی ګټې زیاتې دي نو د دې له کبله دوی دې ته زیات میلان لري یا مایله دي چې قیمتونه که چېرته لوړ شي دوی ورسره خپل تولیدات څه کوي پورته بوزي نو دغه ټول هغه موضوعات وو چې ستاسو په خدمت کې وړاندې شو
البته د مجموعي ارزي په حق لکه نو الله پاک دوی چې تاسو د پام وړ ګرځېدلی وي او تاسو تیر په شکل سره ګټه ترلاسه کړئ. تاسو د ټولو د بریالیتوب په هیله ښه وخت ښې شپې دی الله پامه.